په خوست کې خیاطان او د خیاطیو مسؤلان وایي چې د تیر په پرتله دې اختر ته کاروبار ښه شوی دی. دوی وایي ډېری ځوانانو سږني اختر ته د ځانونو لپاره د یو جوړ جامو پر ځای په بیلابیلو ډیزاینونو کې څو څو جوړې کړي او کوچنی اختر په نویو جامو کې لمانځي. خلک هیله لري، امیدونه لري، ارامي ده، سوله ده، نو تر څنګ یې ښه لباسونه ځان لپاره جوړ کړي دي او غواړي چې په اختر کې دغه لباسونو نه خوند واخلي، ښه ښه ډیزاینونه جوړ کړي دي. که څه هم په ټوله کې په وروستیو میاشتو کې په افغانستان کې د خلکو اقتصاد کمزوری شوی، خو د خوست زرګونه اوسیدونکي چې په بهر په ځانګړي ډول عربي هیوادونو کې کار او مزدوري کوي، د هغې ګټې وټې څخه په استفادې خپل کورنۍ اقتصاد څه نا څه ساتلی دی. ډیزاینونه هم پکې هندي غاړې وکړلې، زنجیري پکې وکړلې، عربي غاړې مو وکړلې، پکې کندارې غاړې مو وکړلې. بس سره کوم ډیزاین چې راشي فیسبوک نه کس راوړي مونږ انشاءالله کوو ورته. د خوست اوسیدونکي په ځانګړي ډول ماشومان، جونی او ځوانان اخترونو ته نوي جامې ګنډي. په اخترونو کې نویو کوژدن شویو ته د جوړو او نورو ښو سوغاتونو وړل هم دود دي.